Tiệp. Hả? Keeper đó là gì đây? Chal gaya. Thank you.
نسمع سرن هاي شو بابا تا سري شو بابا پختار بابا یہ څه شی مړه بابا سمو دومره غب شپ لګو مو هدا دا غو گینی مو خو دې عزت وو دی پوي شو وعلیکم السلام او دې وخت یې جام وعلیکم السلام تا وخت ولې جام السلام باندې تو بابا کا ما سلام مو ټول خو غلطه کې مې ستان امور ته دا ګور دا تر سره دا علی شمع راغ غرام تو کوي مړه مانګه خپل کې ګنار ته ما تا وو وبانو کته ورکه په دې دیم نه وتیم یا په څه کاشي وای چې خکه په څه سره کوم باز زستا دا بس قوا خلا بند کړی کار ان سټ کا په دماغ مې ولا خراب دی ما په پینډر ته گیم کو زبر دا وای سنجر ولا ګرام از ما خلا راځي کاکا وونته راغ ته به زو باس ته خیر درسم ها به ګانو رونو یوټیوب چینل پالو کې نه سبسکرایب کې لایک ور کې شیر مې ورته پالو شیر کړو بھائی مستی سی سوانی وی اورې دا دا 500 روپۍ دګي پیسې درشته مو مېرمن دی وګندا یو غاخت نشي لګولې اخه دا دې نو منډم پلاس کې دې درو سره وو والا موبایل نیولې و دې کې دې یو غاښ نشته دا ګوره بابا دې یار دې چې څه ستار تا Nada normal para paredor, ole. Watch out. دا کینګ دې سره چرته تاسو څنګه واز دې مړه کای شي خیال وکا کای شي دا غلم در پښې شو Thank you. Awesome. Thank you. Awesome. انت غادي ولا هذا بابا استا هيل كل توپ کلان دي غلط ته توپ غلط پي ته شوټو کا هات کا نمړه
زمانه نمبر 4 کو شوی نمبر 4 خو فکریا یار یاره زه به لږې تشې امتیاز وکړم خوښه دې ده د دې یو په دا مور ګڼو منډه ما پسې په بارو وویستم ما کنه ده واپس پتا رہا نہیں سی